د چا بچای د خدای بندا د چا بچای د خدای بندا زما خو زړای د خدای بندا زما خو زړای د خدای بندا د چا بچای د خدای بندا زما خو زړای د خدای بندا زړه شرارت غواړي دروازه بندا زړه شرارت غواړي دروازه بندا تپل منځای د خدای بندا تپل منځای د خدای بندا د چا بچای د خدای بندا زما خو زړای د خدای بندا څه زنګېدلی دې خواته راغلم څه زنګېدلی دې خواته راغلم او ته ویده د خدای بندا او ته ویده د خدای بندا زما خو زړای د خدای بندا د انقلاب زور خو دیوالی ډېر ورندار وسلې ورته ناستې دي زما د څه وکړل چې لاړې ځان دې په خپله بېدیدانه کړم میانه خلکو اختره ته جامې وکړې بیورن خویند دیوالو تناست دینا د پښتنو بدار واجا گلاب زانی بد سپینگیر غیق توڑا لالی چیر تای غگو کا د دنیا گئے خلق دمڑا حساب وینا د تسلی را سارت سوک دی یا وکړکې دا بل زه ولاړه یمه باقر صاحب دا غریب زړه مې له یاره لږه مینه نوره غواړي دا غریب زړه مې له یاره لږه مینه نور غواړي لکه افغان ماشوم سړه ډوډۍ له مور غواړي لکه افغان ماشوم سړه
کړل څوک له محرابه څوک مزې له ټنګ ټکوره غواړي څوک له محرابه څوک مزې له ټنګ ټکوره غواړي لکه افغان ماشوم سړه ډوډۍ له موره غواړي اخره کې دا ټپه وایم چې د انقلاب زور خو دې ولید د انقلاب زور خو دې ولید ډېرې ورندارې وسلې ورته ناستې دي نه ډېره زیاته وایي چې مور په کور کې نه وي کور روان وي نن ما په خپلو سترګو ولید چې زما کور روان د ماشومانو سره راغلم چې کور کې کېناستلم مېرمنه پلار کره لاړه خویندې ستړي مشي ته راغلې وې هغې خپل کورو ته لاړې زه په کنډواله کور کې پاته شوم هغه د مور غږ مې نه و یو څو بیته دي چې وایي کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی بې روحه بوت یم د زړه زور مې ورک دی په اورېدلو یې سکون کې به شوم په اورېدلو یې سکون کې به شوم اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی نظم دی چې زما د دې نظم عنوان دی زما دروغجنه پلاره دا د زړه په غوږو واورئ د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې و تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاري مار بچی وم که زما په خاطر دا نظم نه اورئ د خپل پلار په خاطر دا شعر واورئ د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې و تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاري مار بچی وم چې کله کار څخه به ستړی راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی مور به ویل ورته ستومانه ښکارې و له حد وتلی نن بې ځانه ښکارې او ده به ویل چې نه نه یم ستړی خبره څه شوي په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ده به نه کول کالي خپل ځان ته راته به داسې بهانه یې وکړه او هغه به داسې بیا پلمه وکړلی چې نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي زما په تن کې زړې ښې ښکارېږي کله ناکله یې میوه راوړله او یا به یې کس په سر مڼه راوړله چې به ویل مو ولې ته یې نه خورې دا په تا څه شوي په څه یې نه خورې ده به ویل تاسې وخورئ موړ یم زه ما ته ښه نه به وي ناجوړ یم زه وم ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده اباسین صاحب زه وم ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه غوښت مې ده به نه اخیسته داسې به هر وخت یې واده کوله او راسره بار بار یې دوکه کوله تراب صاحب دې هم په خیر راشي تراب صاحب یو مې ملګری په همزولو کې و زمونږ په منځ کې شتمن ټولو کې وې ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخیسته اور مې وجود ټول مکمل واخیسته کوڅه کې زه ورسره خوار ولاړم د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی چې کور ته ننوتو ومې ژړل زه یې لوم نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور درنه ژوند کې څه شی نه غواړم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم او څنګ کې د ځان سره یې کېنولم غږ یې کړ زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما د حق دی وایه ګرم نه یې ته خو ته مې خبر نه درد او غم نه یې ته ته د خپل دوست سره سیالي مه کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته ستا خوشحالي زما په توان کې نشته
باور ما په حقیقت نه کوو په یو شي ما نور قناعت نه کوو زه په هماغه فکر بد ولاړم خو تر آخره په خپل ضد ولاړم پوه شوم پلار جان په ما ښه وځورېده پوه شوم پلار جان په ما ښه وځورېده او زما حوس باندې ښه وپوهېده ویل سر د نن څخه دې غم کومه ویل سر د نن څخه دې غم کوم او درته سایکل اخلم قسم کوم ما د یو خان په کور کې کار نیولی ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي پر ځای قصر په څېر بل جوړوي ستا په خاطر بېدمې کار کوم او بیا اوس ورځمه د شپې کار کوم چې ستا لپاره پرې سایکل واخلمه چې ستا لپاره پرې سایکل واخلمه د یو ارمان خو دې بدل واخلمه ما ویل پلار جانه زه هم ځم در سره ما ویل پلار جانه زه هم ځم در سره بیلچه په خپله وګوړم در سره ورسره یو ځای زه روان شوم زه او د خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه په دې وخت کې به د 7 کلو زه په دې وخت کې به د 7 کلو که ډېر هم زیات نو د 8 کلو له تیاره او تروږمۍ وېرېدم له تیاره او تروږمۍ وېرېدم له خاموشۍ او تنهایۍ وېرېدم لنډه لګیا شو رانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښود یوه شیبه مې پرې خپل سر کېښود کتل مې پلار ته او نور سیخ پروت وم تر نیمې شپې پورې زه ویښ پروت وم غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خور ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي لږه شیبه وروسته مې پام شو پلار ته او زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته کمزور بدن نه یې خولې بهېدې او جامې یې سر څخه تر پښو یې لمدې له حده ډېر ورباندې وځورېدم او په مجبورۍ پوره وپوهېدم څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درز شو دیوال ونړېد او له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چیغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم ډېر زر ووتم خلک ویده وو نیمه شپه تورتم وو دې خاموشۍ کې او پر ما ماتم وو زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول د خولې مې وپلاره نارې ووتې داسې سورې زما د خولې ووتې پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم چې کوم رقم د سپیانو چنګه خلاص شوم بېرته په بیړه راغلم خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و انسان غوږو او پوزې نه یې تللې وینې له خولې هم سرې بهېدلې وینې څو چې راتلم په کیسه نه وه پاتې او لاس کې هغسې بیلچه وه پاتې سر ته یې ناستم ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بلې خوا کتل ټوله شپه وس راکې نه و چې له پلار لرې کړم د خښتو پروت پرې غټ امبار لرې کړم چې شپه شوه تېره خلک سهار خبر شول هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شول د پلار د مرګ وروسته نیم پاتې شوم په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم د غریبۍ مې ښوونځی پرېښوده هر چا مو مړی او ژوندی پرېښوده شوله د کور سرپرستي تر غاړې په دې کم عمر کې مشري تر غاړې کور کې یو څو وسوېشومه هګۍ ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه وړکۍ خور او کونډه مور ساتمه بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي په هر څه پوه شوم چې بې پلار شومه زه سختۍ مې ولیدې هوښیار شومه زه خو نن په بار وایم دروغجن وې پلاره ته ډېر ظالم دی په خپل تن وې پلاره میوې دانې ته به دې ښه زړه کېده دا به څوک ومني چې نه به کېده په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وې ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وې نوې جامې به د چا نه خوښېږي خو تا ویل چې زما نه خوښېږي خوښول هر څه دې زموږ لپاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره د
د شګیوال پرهیز روغجنه پلار له معزز او وتلي شاعر ښاغلي پرهیز شګیوال له نظم او بیتونو زښته زیاته مننه. د پروګرام په دغه برخه کې حامد افغان رابولم چې خپل خواږه راوشیندي، همدارنګه بسم الله فدا دې هم آمدګي ونیسي. سترګې بل سله پیدا وې، رڼا بل سله پیدا وه، منګ بل څه ترېنه جوړ کړل، دنیا بل سله پیدا وه. مسکا دې لپاره نه وه چې دوکه پرې چاله ورکړو، مسکا دې لپاره نه وه چې دوکه پرې چاله ورکړو، مسکا مینه وه ظالمې، مسکا بل سله پیدا وه. د ژړا مرتبه لویه وه، توبې پرې قبلېدلې، د ژړا مرتبه لویه وه، توبې پرې قبلېدلې، نمایش لپاره نه وه، ژړا بل څه له پیدا وه. تر کومه به وي سترګې د حالاتو داسې برندې، تر منځ مو غمازیخي دروازې دي ولې بندې، پښتونه د ژغورنې د نارې دي طرفدار یم، بس دومره ده د سوال په اوبو کله ګرځي ژرندې. او بارا چې سره ګرده ګیلمنې یو تر بله کړې تېرې، مشتمن وطن کې ډېرې لوږې او تندې، که منګه ژوند پرستو نه ته غواړې ازموینه، موږ پرېښي دي په دې لار کې بلحال وړې او کندې. غرور مې د خپل پلار د مزدورۍ نه هم کشکاږي، کوی سنبالوی یې که بستونه دي که دندې. او خانیا چې په غزل کې د ملا پېښې شروع کړي، دا ځنې تنګ نظرې به کې پوزې را ځوړندې. یو غزل به ویمه شعر کې شوخي کوو خو حق شنانه نه کوو، چې څوک مو نه اوري هلته هېڅکله وینا نه کوو. راته مې خپله بېوسي مخې ته ودرېږي، وایي دوی وس لري راځه موږ ګناه نه کوو. دشمني نه خوښه او دوستي مو هم ښکاره خوښېږي، دا څه چې یم تاسو مې وینئ پټ پناه نه کوو. په کسکریاتو کې هم کله کله خوند لټوو، ځان ته دانا او بل ته فکر د ادنا نه کوو. او د پېښوري څادر منځي دې درېدلی شو پرې، دریا تسبو او مسلو باندې ثنا نه کوو. وایي منکر ترې نه یم د جانان خبره هر ځای کوم، د کرغېړن خط او پیزوان خبره هر ځای کوم. د لاس بنګړي مې مسافر لالي اوس هم مات دي ګران او انګارو، د درمان خبره هر ځای کوم. او مزاحمت به کوم لر او بر به نه منم، زه به د لوی افغانستان خبره هر ځای کوم. منکر ترې نه یم د جانان خبره هر ځای کوم، د کرغېړن خط او پیزوان خبره هر ځای کوم. د لاس بنګړي مې مسافر لالي مات پراته دي ګران او انګار، او د درمان خبره هر ځای کوم. مزاحمت به کوم لر او بر به نه منم، زه به د لوی افغانستان خبره هر ځای کوم. وایي څه د جنګ ځپلي خوب تعبیر یم، وګوره دوران وطن تصویر یم. تګ مې د وفا په لارو کړی دی، ښار کې د بې ننګو نه نصیر یم. غم راته فراق ته لار هواره کړه، عشقه د اجران د کلي میر یم. تخت د قناعت پې سلطنت مې دی، شاه یم نه ګدا یم نه فقیر یم. خوښ یم چې څوک شته چې بلوي ډېوې، پټ د ژبه پالو د ملا تیر یم. پیر او پېښوری له خندا شین شم، اوس هم د یارانو منځ کې تیر یم. لیوال صاحب له ډالۍ وي، اوس منصور پکې کونډه بریتونه ګرځي، ملاجان پرې د دار نه لري غرض. له خندانه ورته شین شي ورته وایي، پاتې کېږي به له تا هم یوه ورځ. له امان او احمد شاه نه پاتې شوي، په میدان د ټوپ په نږدو درته ګز. او دا خو ویاړ دی چې پوهان دي واکمنان وي، پر معلوم وي هم د باز هم د مړز. زی زال زی زوات چې یوه کافیه کړه جوړه، خوار ردیف دې ولې وي د میرې غز. د کیبورډ او فنګر پرنټ په زمانه کې د خاني جیب کې خلولون کړو کاغذ. اخري غزل باندې د اجازه اخلم او انشاءالله چې وایي مالټې خوږې دي خو اکسان ورسره نه وباسو، د چا خبره تصویران ورسره نه وباسو. منګل د خپل پټیه پیل نشه کولی نه شي، چې لمچي خیر دی چې لمان ورسره نه وباسو. للمسي نه خړو به و باران د اوښکو ورو، سلګۍ کوو چغې سوران ورسره نه وباسو. او په ځان بې وخته خاطرې او پیریان څه له راوړي، په یوه شوک کې خاطریان ورسره نه وباسو. په یارانه کې چې د ماتو بنګړو ذکر پیل شي، بیا نو خبره تر پیزوان ورسره نه وباسو.
په یارانه کې چې د ماتو بنګړو ذکر پیل شي بیا نو خبره تر پیزوان ورسره نه وباسو او ټولې دې منم مولانا خو داسې نشي کېدی چې غږ د لوی افغانستان ورسره نه وباسو چې د سوري سوري صادر نه مې چلتار جوړوي خاورو کې ناست دي ملنګان ورسره نه وباسو او خاني خدای زده که په دې لارو بیا پېښه وکړي چم کې دې ګرځي لیونیان ورسره نه وباسو نړۍ مننه خود به ویری باره خوراکه د شرمخانو د ورځې مزلونه چې د شپې وهي جانان او ته څه وایې چې غږ به مې اسمان ته پورته نه شي تیزابه چې په زړه کې مې چړې وهي جانان اجازه دی چې یو وړوکی غوندې نظم دی وایي چا د انکار غټې دعوې ماتې کړې چا د انکار غټې دعوې ماتې کړې چا په توبو پسې توبې ماتې کړې چا نړیوالو ته سرونه ټیټ کړه چا نړیوالو باندې خولې ماتې کړې چا د انکار غټې دعوې ماتې کړې چا په توبو پسې توبې ماتې کړې چا نړیوالو ته سرونه ټیټ کړه چا نړیوالو باندې خولې ماتې کړې چا په آرامه باندې وخوړله چا پسې ټوله ورځ اوږې ماتې کړې چا ارمانونو ته روژې ونیوې چا ارمانونو ته روژې ماتې کړې چا ارمانونو ته روژې ونیوې چا ارمانونو ته روژې ماتې کړې چا څو بدرنګو په بدرنګو څیرو د تاریخ واړه آینې ماتې کړې چا ته مې زړه بلکل دعا نه غواړي چا ته مې زړه بلکل دعا نه غواړي چا را سره کړي وعدې ماتې کړې چا جاهلانو په تیارو مینو چا د چا لاسو کې ډیوې ماتې کړې چا دلته څو ځله سیاست وبایله بخښنه غواړم وایي چا دلته څو ځله سیاست وبایله چا دلته څو ځله جګړې ماتې کړې چا په کعبه کې قسمونه وکړه چا مقدسې فیصلې ماتې کړې چا اجازه د جوړولو ورکړه چا جوړه شوې دروازې ماتې کړې چا اجازه د جوړولو ورکړه چا جوړه شوې دروازې ماتې کړې چا نړۍ ګواښ سره مخ کړې ده اوس چا په وسلو باندې وسلې ماتې کړې او چا په غزه کې ماشومان قتل کړه چا په غزه کې ماشومان قتل کړه چا یې سینو باندې ګونډې ماتې کړې چا انسپیکره زندانو ته یوړه چا انسپیکرو زولنې ماتې کړې چا د نظام بقا ته ملا تړلې چا یې لاسونه چا یې پښې ماتې کړې چا د نظام بقا ته ملا تړلې چا یې لاسونه چا یې پښې ماتې کړې چا لکه ړوند ورڅخوله لاره چا د تیزاب غریب چشمې ماتې کړې چا د تیزاب غریب چشمې ماتې کړې توجه مننه زه د خدای په رنګ کې رنګ یم د یوې ډلې هم نه یم زه د خدای په رنګ کې رنګ یم د یوې ډلې هم نه یم که ناشنا یم مومنانو یو دې داسې هم پکې وي د رقیب کړنې به زغمو په مرګي مو پیرزو نه دی د رقیب کړنې به زغمو په مرګي مو پیرزو نه دی دا خو ژوند دی یارانو یو دې داسې هم پکې وي زه ته زیاته مننه تیزاد صاحب د پروګرام په دغه برخه کې عبدالرحمن بدلون صاحب راځي او دی نو د وزیرستان میلمه دی له دې وروسته جواز سودایي چې نه د غزل نه د ټپا نه د سندره واورئ نه د غزل نه د ټپا نه د سندره واورئ کڼو ړندو خلکو خبره کړم خبره واورئ چې کاږه واږه به نه په شونډې خولې لګوي د بېوسۍ درد مې د زړه په شونډې خولې لګوي شاعري کړم خو د زړه حال په شعر کې نشم ویلای د وخت د اجالو ته د اجال په شعر کې نشم ویلای له ډېره غمه مې په زړه لاسونه دواړه ایښي وخت و حالات مې په خوله لاسونه دواړه ایښي له ماسخوتنه تر سبا کاږه واږه پراته دي دلته د زړونو قاطرین خورواره پراته دي چاته منګی چاته ګودر چاته بنګړي محترم جنکۍ نه مونږ ته سړیو کې سړی محترم
په مونږ نیوا کې کوي تل دغه نیمچک پښتانه د هنرمندو فنکران شوله مونږ کلک پښتانه رواج کلتورو د پښتو د ثقافت خبرې ما ته افسوس راشي چې دوی کړي د غیرت خبرې هوښیاران کم شول په دې ښار کې کم عقلان ډېر شوي په پښتنو کې ډمې ډېرې شوې ډمان ډېر شوي مونږ چې د تقدیرو د اجل په معنا پوه نه کړو ګرځي او راګرځي زمونږ په سر خبره ودري اوس یې چې ویلي دي هغه وړه روغتیا شوله مونږ ته د مولانا بجلیګر خبره ودري چې د نړۍ سترګو کې خلی جانانا د نړۍ سترګو کې خلی جانانا تمامي جهان منلی جانانا او دوی د کوټ پتلون کې ګرځي پروا مکړه ته په خړ لباس کې خپلی جانانا دوی د کوټ پتلون کې ګرځي پروا مکړه ته په خړ لباس کې خپلی جانانا او پام د سترګو برګول در نه هیر نشي دوی به برې کړي ته غلی جانانا پام د سترګو برګول در نه هیر نشي دوی به برې کړي ته غلی جانانا او په دې خوارو ګاونډیو د خیال ساته که هر څه یې ځورولی جانانا او ته مو یاد کې ګرځوه چې هیر مو نه کړې مونږ په زړونو کې ساتلی جانانا او بې له مونږه زندګي کولی نه شې په اشغارو مو ګنډلی جانانا چې ما ته د مرګ دمکی ملاو دي سر بیللی ګرځم ما ته د مرګ دمکی ملاو دي سر بیللی ګرځم دا مې وصیت دی په مزار مې څو اشغار ولیکئ او پښتنو پام چې و تاریخ ته مې ټیټ سترګی نه کړی ما په تاریخ کې د منصور غوندې په دار ولیکئ او بغیر له خدایه مونږ چاته سر ټیټي نه کوو بغیر له خدایه مونږ چاته سر ټیټي نه کوو خلاصې غړۍ ګرځو تڼۍ تڼۍ ګریوان ګرځوو او څوک چې زمونږ تڼۍ تڼۍ ګریوان ته لاس وچوي په چا بیا ځمکه ګرځوو په چا اسمان ګرځوو چې د درنو خلکو وي له ځان نه هم درنې خبرې د درنو خلکو وي له ځان نه هم درنې خبرې ستا په کنځا ستا په خبرو غزل نه جوړوم او چېرته کاږه واږه مو حضوره کړه چې ویې چیړم تش په ماماڼو په ګرګرو غزل نه جوړوم اباسین صاحب چې خوشبو ترزي په لونګین د تبصرې ولیکم لیلا اوربل که په جبین د تبصرې ولیکم نه دیوالی د غوږو راکړې نه چرګول راکوې په میړانتوب که په تسکین د تبصرې ولیکم په کونډۍ زنه د نه خال د مړو وینو ښکاري چې په تور زړه که په رنګ سپین د تبصرې ولیکم چې د وطن په جنګ کې لاړو او جدا شو درنه لیلا پتا که په نیزبین د تبصرې ولیکم د پښتونخوا ناوې شکمنه یې شکمن د کړمه چې په خیسور که په مکین د تبصرې ولیکم سترګو کې اوښکې ګرځوه د رانجو دور نه دی د ستا په سترګو برنورو غزل نه جوړوم چېرته کاږه واږه مو حضوره کړه چې ویې چیړم تش په ماماڼو په ګرګرو غزل نه جوړوم چې څوک چې مین په بنګ او دم شي محترم غوندې شي چې د چا کار ظلم ستم شي محترم غوندې شي او په پښتنو کې د ملا قدر بیخي کم شوی په پښتنو کې چې څوک ډم شي محترم غوندې شي په پښتنو کې د ملا قدر بیخي کم شوی په پښتنو کې چې څوک ډم شي محترم غوندې شي او په ژوندانه یې څوک تپوس څه زندګۍ نه کوي خو چې بند د ژوند قلم شي محترم غوندې شي چې غربت وي خپل پردي ترې لرې لرې ګرځي چې د تربرونو سره سم شي محترم غوندې شي د وطن غال وي یا خاین وي یا قاتل د پښتون خو چې پر مونږ وزیر اعظم شي محترم غوندې شي په درنو مړ یم او د سپکو خلکو لار بدلوم غریب سیم په زورورو غزل نه جوړوم چېرته کاږه واږه مو حضوره کړه چې ویې چیړم تش په ماماڼو په ګرګرو غزل نه جوړوم چې د چې کوم خلک تاسو مونږ ته شریف یادوئ د چې کوم خلک تاسو مونږ ته شریف یادوئ وخت به راځي بیا به د دې خلکو فساد وینئ او بیا به د امن کمیټۍ په خره خوا جوړې شي بیا به نارې د زنده‌باد و مرده‌باد وینئ او منو چې تاسو به کلک عزم اتفاق کړی وي بیا به زمونږ ورورولي و اتحاد وینئ او دا چترالی چپۍ براج په تور پنجاب چلاوي لا بیا کالو غصب شوي به آزاد وینئ مونږ هغه نه یو چې نارې کوو او جنګ نه کوو زر به ټوټې ټوټې آباد اسلام آباد وینئ ډېره مننه یاره ستا په ښکلي نوم باندې څه وایي
بلبلان په ترنم باندې څه وایي یا به خلک لیوني وي یا به زه یمه چې زما غوندې ماشوم باندې څه وایي زه د سترګو جنګ کې ټول تسلیم یمه نصیحت کړي چې اتم باندې څه وایي ژوند به نه وي یو به ټول له خاورو لاندې خلق به ما جواز مرحوم باندې څه وایي زما اشنا له کندهاره ولې رانغلي ننګرهار ته دا څه دې وکړه بې اعتباره ولې رانغلي ننګرهار ته ولې رانغلي ننګرهار ته د هر یو ګل وږمې خورې دي څه اخترونه څه میلې دي د شنو باغونو منظرې دي د نارنج ګل د سیل لپاره ولې رانغلي ننګرهار ته د نارنج ګل د سیل لپاره ولې رانغلي ننګرهار ته زما اشنا له کندهاره ولې رانغلي ننګرهار ته یو نارنج ګلو بل اختارو یاران راغلي ډېر اکثارو ما ویل راځي دا مې باورو نوم خبر ساله انکاره ولې رانغلي ننګرهار ته زما اشنا له کندهاره ولې رانغلي ننګرهار ته له پېښوره خلک راغله له کوز خیبره خلک راغله یو بختوره خلک راغله یوه میله وه مزیداره ولې رانغلي ننګرهار ته دا څه دې وکړه بې اعتباره ولې رانغلي ننګرهار ته د هر یو ګل پر مخ ځلیږي نری نری پر خاورېږي وخت پاتې کېږي ستا له عقابي سترګو الهام اخلي ستا له عقابي سترګو الهام اخلي مینه پالي ژوند کوي یو ګام اخلي دا د بلتانه جنون وهلی شیخ دا د بلتانه جنون وهلی شیخ پروت په میخانه کې دی ډک جام اخلي او څه په نادیده شیرزاده اوښتې یم څه په نادیده شیرزاده اوښتې یم هر وخت خلګۍ رانه په بام اخلي د ندرت صاحب یو څو بیتونه دي هیله ده چې ستاسې د خوښې وړ وګرځي په لمن یې ستا لپاره پاکومه لار لکلی نتر خار پاکوما په لمن یې ستا لپاره پاکوما لار لکلی نتر خار پاکوما د کور خلک می بیا بل څه وایي د کور خلک می بیا بل څه وایي پیغامونه دی له ډاره پاکومه لار له کلي نه تر ښاره پاکومه په لمن یې ستا لپاره پاکومه لار له کلي نه تر ښاره پاکومه درد په درد باندې له خپل
په درد باندې د خپل وجود باسم د مرداره په مرداره پاکومه لار لکلی نه تر خاره پاکومه په لمن یې ستا لپاره پاکومه لار لکلی نه تر خاره پاکومه تودې اوښکې مې په مخ درتویومه تودې اوښکې مې په مخ درتویومه په لمدو ګلو هنداره پاکومه لار لکلی نه تر ښاره پاکومه په لمدو ګلو هنداره پاکومه لار لکلی نه تر ښاره پاکومه داسې وخت دې په جلان باندې رانشي داسې وخت دې په جلان باندې رانشي چې له زړه نه به د یاره پاکومه لار لکلی نه تر ښاره پاکومه په لمن یې ستا لپاره پاکومه لار لکلی نه تر ښاره پاکومه له خدای خفه ومه چې ته یې راته رانه کړلې له خدای خفه ومه چې ته یې راته رانه کړلې له تا یې ښه راکړه اوس خدای ته خجالته یمه ډېره زیاته مننه شیرزاد صاحب الله دې دا زنګېدلی غږ همدغسې تازه او تان لري د پروګرام په دغه برخه کې یو بل معزز شاعر غواړو محمد یوسف غیرت صاحب له دې وروسته دې بیا حزب الله کوچی آمدګي ونیسي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته د تنکي سپرلي تازه هوا څپو کې د نارنج ګل په خپرو ورو وږمو کې ارمغانې لوړ شعار د پرمختګ دی باد وشي هم نوښت په ترانو کې البته یو آزاد نظم دی یم پیغام د زخمي زړونو پارېدلی شان احساس یم لوړ مورال یم د فتحې تمنا د افغانانو تخنېدلې مو جذبه وه د پامیر د دنګو څوکو چې یهودي په لړزان کړو وناره الله اکبر شکر شکر الله وکړه په موږ لویه لورینه شکر شکر الله وکړه په موږ ډېره لورینه قربانیو مو رنګ راوړ اسلامي نظام قایم شو خو تحقق کې غفلت د الله قهر پارېدل ولدي تحقق کې غفلت د الله قهر پارول دي پام ونه کړئ طالبانو د نظام سره جفا ملي ګټو ته هر ژمن غازي محتاج دی د سرونو ملي ګټو ته هر ژمن غازي محتاج دی د سرونو رب دې وساتي له هر راز دهشتګرو دښمنانو امین ووایئ چې باطن د چا خیرن چې باطن د چا خیرن او تل غلام د خپل هوس وي قادر ذات ذکر ذلیل په دې دنیا هم آخرت امین سره وایي کنه یار که موږ غواړو وطن جوړ کړو او په خپل ځان متکي شو که موږ غواړو وطن جوړ کړو او په خپل ځان متکي شو مسلکي د ځوان کادرونه ټول په ټوله باید خپل کړو هم ترڅنګ خپل افغان ملت ته خلاصې غېږې ورکړو هم ترڅنګ خپل افغان ملت ته خلاصې غېږې ورکړو ځکه دا مو د ملي اخلاقو لویه وجیبه ده که د ورور حق ته قایل شو له خپل ځان
په لومړیتوب که د ورور حق ته قایل شو له خپل ځان په لومړیتوب په دې سترې شاهکارۍ به په نړۍ کې وځلیږو. اسلامي نظام کې ځان پالل غرور لویه ګناه ده. اسلامي نظام کې ځان پالل غرور لویه ګناه ده. خدای دې وکړي دې ناوړه ذهنیت باندې رنګ نشو. دهشتګره امریکا همې غلام نا پاکستان لاس په کار نن په پلان د بربادۍ د افغانانو. که غیرت هوډ او جرأت مو د ایمان په تقاضا شي باور وکړئ چې به جوړ اسلامي لوی افغانستان ومن الله التوفیق. السلام علیکم. هیله مې ده چې ټول به ښه په خیر به دغې مشاعرې ته راغلي یې. زما غزل دی، د غزل عنوان دی چې شاعره. له سلام وروسته کلام وکړه شاعره، د الفاظو سره پام وکړه شاعره. له سلام وروسته کلام وکړه شاعره، د الفاظو سره پام وکړه شاعره. ښه پوهېږي د شعر ورکړه الهي ده، په اصولو د اسلام وکړه شاعره. ښه پوهېږي د شعر ورکړه الهي ده، په اصولو د اسلام وکړه شاعره. شاعري مه کوه د ذهن په فشار، شاعري دې په الهام وکړه شاعره. د ګودر او د منګي کیسو نه تېر شه، ته کیسې د ننګ او نام وکړه شاعره. نور د سترګو او د شونډو صفت پرېږده، صفتونه د میم لام وکړه شاعره. نور د سترګو او د شونډو صفت پرېږده، صفتونه د میم لام وکړه شاعره. د شراب او میخانې په ځای ته فکر، په زمزم او په احرام وکړه شاعره. که هر څومره لیونی او فلسفي شي، خو د نورو احترام وکړه شاعره. ستا قلم که حقایق لیکلی نه شول، ځان ته غم بیا د اعدام وکړه شاعره. ستا قلم که حقایق لیکلی نه شول، ځان ته غم بیا د اعدام وکړه شاعره. د حافظ او د عالم سره به شمار شي، حفاظت د خپل مقام وکړه شاعره. د حافظ او د عالم سره به شمار شي، حفاظت د خپل مقام وکړه شاعره. که خبر شو چیرته ښه مشاعره ده، حزب الله ته یو پیغام وکړه شاعره. هلئ ځوانانو پاسئ، سم اتڼونه وکړئ. مشاعره ده که نه، دستاربندي خو نه ده. وی هلئ ځوانانو پاسئ، سم اتڼونه وکړئ. مشاعره ده که نه، دستاربندي خو نه ده. په سر کې د مشاعرې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه سره یو دوه وړې غزلې او یو وړوکی نظم در سره شریکوم. اباسین صاحب وایي غلی راواوړه خاموشي د غږ تر لرې رسي. غلی راواوړه خاموشي د غږ تر لرې رسي. شپږ مخونه پټوي رازونه نه پټوي. او مین زړه خوري خو د درد یا د چاته هیڅ نه کوي. خو شاعر کله هم د زړه دردونه نه پټوي. او نتیجه نه ورکوي ښکلو ته دې وویل شي. نتیجه نه ورکوي ښکلو ته دې وویل شي. نور دې زمونږ د سادهګانو زړونه نه پټوي. او لښکرکشي ده فلسطین باندې غیرت پکار دی. لښکرکشي ده فلسطین باندې غیرت پکار دی. د رب لپاره د ځوانان ځانونه نه پټوي. او سره اننګي خاورین سترګې تور زلبان د جانان. سره اننګي خاورین سترګې تور زلبان د جانان. د پسرلی دی دا عادت رنگونه نه پټوي. یو غزل دی خپل جانان ته مې لیکلی وی لګیا دی چې په تبر خپلې پښې وهي جانان. لګیا دی چې په تبر خپلې پښې وهي جانان. پوهېږم له درد به یې نارې وهي جانان. او چې چا به یې لاسونه ښکلول له ډېره نازه. چې چا به یې لاسونه ښکلول له ډېره نازه. مخونه په سپېړو د هغې وهي جانان. او قصدن به د جنگ مخې ته دا امن حلالېږي. قاري صاحب ساجده
وی قصدن به د جنگ مخې ته د امن حلالیږي قصدن چې د اغیارو دروازې وهي جانان تیریږي تل نوي تن کې سای سارا ولې رانغلې ننګرهار ته زما اشنا له قندهاره ولې رانغلې ننګرهار ته موږ د الفت فرش درته خور کړو سترګې باڼه مو ستا په لور کړو وړاندې زموږ سوره بور کړو دومره خورانه نه وه لاره ولې رانغلې ننګرهار ته زما اشنا له قندهاره ولې رانغلې ننګرهار ته دلته راغلو نه قربان شم له دې ښاغلو نه قربان شم دې نازولو نه قربان شم و دې خوړمه انتظاره ولې رانغلې ننګرهار ته زما اشنا له قندهاره ولې رانغلې ننګرهار ته کړو دې دنونه یو تر بله هېره چې بیا نه کړې ستونزله تاله درځو د مڼې ګله جواسه شپې ورځې یې شماره ولې رانغلې ننګرهار ته زما اشنا له قندهاره ولې رانغلې ننګرهار ته دا څه دې وکړه بې اعتباره ولې رانغلې ننګرهار ته د نارنج ګل په دې میله کې ټولو ته د نوي کال مبارکي د پسرلي د پرانستې مبارکي او موږ ډېر خوشحاله یو چې ستاسو سره یو زه په خبرو وخت نه اخلم یو څو شعرونه تاسو ته وړاندې کوم اهل منبر اهل قلم پسه دی اهل منبر اهل قلم پسه دی عالم پسه دی او سید عالم پسه دی اهل منبر اهل قلم پسه دی عالم پسه دی او سید عالم پسه دی او په قصیده کې لاړ زاهد خراب شو په قصیده کې لاړ زاهد خراب شو درد میں پسه دی او دا دم پسه دی او د خو پرون زمان اغلا کړې وه د خو پرون زمان اغلا کړې وه ستاسو نظر کې محترم پسه دی او د نعمتونو خزانې دي پکې د نعمتونو خزانې دي پکې په دې وطن کې دا ماتم پسه دی او نور پښتانه ولې خوبونه کوي نور پښتانه ولې خوبونه کوي دا باسین سره دا غم پسه دی زما خوښیږي چې په تا ښایسته ده زما خوښیږي چې په تا ښایسته ده ته چې ښایسته یې نو دنیا ښایسته ده او چې د عالم د خیر سوچونه کوي چې د عالم د خیر سوچونه کوي هره خبره د بلها ښایسته ده او قامونه ډیر دي وطنونه ډیر دي قامونه ډیر دي وطنونه ډیر دي پښتون ښایسته دی پښتونخوا ښایسته ده مننه او دا فلسفه ده د نیکۍ او بدۍ دا فلسفه ده د نیکۍ او بدۍ تیاره بدرنګه ده رڼا ښایسته ده او بل یو ټوټه ده چې پیریان ډولۍ کې د مشکڼو سره وګډېدم پیریان ډولۍ کې د مشکڼو سره وګډېدم ستا په کوڅه کې د خسڼو سره وګډېدم او په تصور کې مې وزر وشو دروال وتما ستاسو په بام باندې چرچڼو سره وګډېدم او خویندې خوشحاله وې نو زه هم په ځان پوه نه شوم خویندې خوشحاله وې نو زه هم په ځان پوه نه شوم په خپل واده کې د خورلڼو سره وګډېدم او تا مې په زړه کې د ځوانۍ تارونه بیا وچېړل
تا مې په زړه کې د ځوانۍ تارونه بیا وچېړل، په ټیټه ملا د سپینو څڼو سره وګډېدم. دا بله ټوټه ده چې په دغه مینه مې د زړه چرې باور نه راځي، په دغه مینه مې د زړه چرې باور نه راځي. هر ځل کلکه واده وکړي خو اکثر نه راځي. او راته یې وویل څه ډېر په جړغوني اواز، راته یې وویل څه ډېر په ژړغوني اواز، نکریزې مه راوړه دې کلي ته اختر نه راځي. راته یې وویل څه ډېر په ژړغوني اواز، نکریزې مه راوړه دې کلي ته اختر نه راځي. او د رب دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، د رب دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ. ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. ډېره مننه. د رب دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. او زړګی مې خوږ دی په قلار شه سر مې مه خوږوه، زړګی مې خوږ دی په قلار شه سر مې مه خوږوه. نوي مین لره واعظ عقل زر نه راځي. او ټول ارمانونه ترېنه ډېر په بېوسۍ تویېږي، ټول ارمانونه ترېنه ډېر په بېوسۍ تویېږي. د زړه کچکول پتري کومه خو مسګر نه راځي. مننه. او دا چې آخري یو څو شعرونه دي د غزل چې سپوږمۍ ده د سیند غاړه ده، بهار دی نو اوس وایه. سپوږمۍ ده د سیند غاړه ده، بهار دی نو اوس وایه. تا ویلي و چې تا سره مې کار دی نو اوس وایه. سپوږمۍ ده د سیند غاړه ده، بهار دی نو اوس وایه. تا ویلي و چې تا سره مې کار دی نو اوس وایه. او ورځپې هر دریز درته تیار دی نو اوس وایه. تراب صاحب ورځپې هر دریز درته تیار دی نو اوس وایه. بدل کې د رښتیا او دلته دار دی نو اوس وایه. مننه. او زړه ټینګ که سترګې پټې که دا وګڼه تیاره ده، زړه ټینګ که سترګې پټې که دا وګڼه تیاره ده. منمه چې ډېر ګران درته اظهار دی نو اوس وایه. او بل شعر دی چې د سر او زړه خبره وه پیسو ټکوله لاړه، د سر او زړه خبره وه پیسو ټکوله لاړه. چې حسن دې راوړی تر بازار دی نو اوس وایه. او زه ګرځم په هوا د خپلې مور په دعاګانو، زه ګرځم په هوا د خپلې مور په دعاګانو. په تا پسې د ټول کلي ازار دی نو اوس وایه. او د ګټ د پاسه کښېنه یا قربان او یا کزار شه، د ګټ د پاسه کښېنه یا قربان او یا کزار شه. ګودر دی او چینه ده او چینار دی نو اوس وایه. او چې جغ د غلامۍ له غاړې کوز کړې بیا به واورې، چې جغ د غلامۍ له غاړې کوز کړې بیا به واورې. چې نن د خپله خاوره خپل اختیار دی نو اوس وایه. او د تورو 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 ته ویل د سپینې سپینې، د تورو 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 ته ویل د سپینې سپینې. سپین سرې عباسینه نن دې وار دی نو اوس وایه. ډېره مننه، ډېره مننه. یوسفزی صاحب یو بیت د ډالۍ وویل چې د وخت د فنکارانو غرور هیڅ کله مات مشه، د وخت د فنکارانو غرور هیڅ کله مات مشه. همدوی دي چې په منګه لوروي دا زمانه. زخته زیاته مننه له کوزي پښتونخوا څخه راغلي درون معزز ډاکټر صاحب عباسین یوسفزي صاحب څخه. اوس هم د پروګرام په دغه برخه کې ځوان شاعر راغواړم سردار آغا کلیوال، ورپسې زینت الله زیرک دی بیا ترنم ته مدګي ونیسي. ښاغلی کلیوال صاحب راځي.
نه د مینې محبت لپاره دي دی پیاده خو د نفرت لپاره دي دنیا کې خود د سپوږمۍ په لمن پل پښتانه د شهادت لپاره دي دنیا کې خود د سپوږمۍ په لمن پل پښتانه د شهادت لپاره دي چې نه درومي د ستا خپل رضا ده ستا وزرې د الوت لپاره دي هغه سترګو ته ورګورم کلیواله چې کتل یې عبادت لپاره دي او لاړې د ژوند ټولې مزې پاتې شوې لاړې د ژوند ټولې مزې پاتې شوې چې کلی پاتې شو اجرې پاتې شوې هرې تیارې پسې رڼا راځي خو هرې تیارې پسې رڼا راځي خو زموږ تیارې په موږ تیارې پاتې شوې هاي د لالونو په وطن کې بخته هاي د لالونو په وطن کې بخته مونږ ته په لاسو کې ری پاتې شوې کلونه ورک وي راغلې مه پاڅېږه کلونه ورک وي راغلې مه پاڅېږه احسان به وکړې چې د شپې پاتې شوې د وخت ملګري کلیواله لاړه مونږ سره اوس خپلې سایې پاتې شوې او د میخې زوی قرار ویده دی چې وچ ویښته ګومنځوم خیرې کوم ډېره مننه ګل خان نور څنګه وي نه کله به کوتک تلاش کړي په شرمو وشرمېدې کله به ټوپک تلاش کړي که وس مو نه کېږي نو ښځو په شان څنګ ته شی ترې وړکو ته لار پرېږدی بنګړو سره پالنګ ته شی ترې په خپله خاوره به تر څو پورې ټیټ سترګی ګرځي د وخت بدرین جوړ شي په تورو احتجاج وکړئ په فضول چغو مو وښکو پورې خولې وشکېدلې سترګې ترې وباسئ مغول په بجوراج وکړئ او دا ټیک ټاکر دا چوخرخیل هم د سړي بچي شي دا ټیک ټاکر دا چوکرخیل هم د سړي بچي شي له دې میک اپ او سرخي څخه څوک لار په سر شي دا ټیک ټاکر دا چوکرخیل هم د سړي بچي شي له دې میک اپ او سرخي څخه نور لاس په سر شي فلمي اکټر دی په پښتوني تجارت جوړ کړی له دې سرخولي نرخځي څخه نور لاس په سر شي یو څو بیتونه نور دي چې ته قومندان سے باډي ګارډ هم یا ووخی هم یې ستا واسطې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته د ټوډي په شان چالاکه هم یې ښکلی هم یې ستا اشارې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي ته قومندان سے باډي ګارډ هم یا ووخی هم یې ستا واسطې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته د ټوډي په شان چالاکه هم یې ښکلی هم یې ستا اشارې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او چرته چې ښه وي د ستا شپه وي د توسن بچیه چرته چې ښه وي د ستا شپه وي د توسن بچیه د ستا کاسې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او موږ کرولې ساتو ته په بچو زده کړې کوي ستا ارادې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او ته چې کابل ځې عکسو له کمرمین هم بیایي ته چې کابل ځې عکسو له کمرمین هم بیایي ستا حج عمرې ډبلې دي تا سره بیخي نه کېږي او دا څو بیتونه د جنرال صاحب مبین ته ډالۍ وي چې ډېر به اول خپل او بیا پردي درپسې وغاپي ډېر به اول خپل او بیا پردي درپسې وغاپي ډېر به انساني شکل کې سپي درپسې وغاپي او زه طالبه لاره وهم مزل کوه تم کېږم ډېر به د کیمپو نهار کوکري درپسې وغاپي توجه څخه ډېره مننه د پروګرام په دغه برخه کې ایمل وصال راځي او د ترنم په ټال مو زنګوي ایمل وصال او ورپسې د خوږیاڼۍ مسرور هم احمدوسي او پېښوري صاحب ته یو بیت ډالۍ دی وایي ډېر انتظار وشو د ګل د ټوکېدو لپاره دعا مې وکړه د باران د ورېدو لپاره زما ارمان دی چې بې جنګه زمانه وګورم جنت ته نه ځمه د شاته اوسېدو لپاره مخ پسې مې ستوري اسمانونو نه راکوز کړل ډېر خلک مې د کبره د بامونو نه راکوز کړل نستۍ کې د تعلیم هر یو کتاب ته په ژړا شوم بنګړي چې راته خویندو د لاسونو نه راکوز کړل ستا نوم مې د رباب په ترنم کې نغمهګر که مارغان مې د کنډو د چنارونو نه راکوز کړل
زه هم په خپل وار سره سلامونه نیکې هیلې احترامات پښتنه مینه د مشاعرې ټولو ګډونوالو ته امید دی چې ښه به اوسئ